السلام عليكم. فوق ملګرو زم ملک زین ولجان نو مرغو تاسو په خدمت کې حاضر یم. ملګرو په دې وخت کې آزاد ون نیوز چینل د پښتونخوا یو ډېر ښه چینل دی، یو ډېر زبردست چینل دی. خاص کر ملک سلطان یو نډر اینکر دی، خاص کر ملک سلطان یو نډر اینکر دی. او ملګرو مونږ د ملک سلطان په دې کار خیر کې خطلت ملګري ملګرو ما ملنګ زم راجان هم یو د پښتو د کلچر د پښتو د کلتور یو چینل پوره کړی دی چې په هغې کې شعرونه، سیتار، منګي، رباب، حجرې، مجلس دغه تاسو په تاریخ کې ښکاري. د هغه نوم دی شعرونه ملغلی دی، سازونه ملغلی دی. ملګرو زما چینل هم سبسکرایب کړي او آزاد ول نیوز هم سبسکرایب کړي او دا وګوري. او چې څومره کتونکي دي د دې چینل، هغوی ته د زین الله جان ملنګ په طرفه ډېر ډېر سلامونه.